السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما خوگو مشرانو کشرانو خویند ورونو څنګه چې تاسو ته پته ده چې زموږ په ملک باندې ډېر لوی افت راغلی دی. ډېره لویه تبعی شوه، ټول بې کوره شو. داسې سیلابونه زما خیال دی چې مخکې په موږ چرته نو راغلي، دې نه مخکې راغلي خو داسې نو ډېر نقصان شو. ماشومان یتیمان شو، ټول در په در خاورې په سر شو. نو چې دې کې اوس موږ مرسته ونه کړو، دې ونه کړې، زه ونه کړم، دا به څه کېږي؟ د دې خلکو په موږ ډېر حق دی، او حق یې ځکه دی چې زموږ مسلمانان رونه دي، زموږ یاران دي، زموږ دوستان دي، زموږ خپل دي، زموږ خپلوان دي، زموږ د زړه ټوټې دي. دا ټول دا څومره چې دي، څومره تکلیفونه دي، ته ملو چې موږ یې نشو برداشت کولی. الله ګوا دی، الله ګوا چې لم دړ کوي، لم ډېر زیات تکلیف دی. چا ته به فریاد کوو، چا ته به وینا کوو؟ مونږ خپلو کې مونږ ته پکار دی چې یو بل سره مرسته وکړو. زما په ورونو مسافر ورونو، دلته پاکستان ایسوسیشن دی، یو ای دی، پاکستان کونسلیټ والا په دې کوشش کې دی، په دې منډه تړلې کې چېرې دغه ماشومان دپاره، دغه خلکو دپاره کوم چې مطلب دی تکلیف کې دي، چې هغې دپاره مطلب تاسو خلکو نه څه چنده را جمع کړي، نو تاسو لږ مهرباني وکړئ د الله د رضا دپاره، د الله د رضا دپاره، د الله د رضا دپاره. دا ضروری نه ده چې ته دا وایې چې یاره ما سره خو پیسې نشته، زما په دې یو درهم به څوچي، یا زما په دې یو روپۍ به څوچي. دا یو روپۍ هم ډېره دا مطلب یو نه ده، دا یو کروڑ روپۍ، دا یو کروڑ درهم دي. مطلب چا چې څه وس زیات کیږي به زیات ورکوي، چا چې څه وس کم کیږي به هغه کم یې ورکوي. خو مطلب الله ته خو به مطلب دی زموږ پیشي کیږي، موږ نه به هم تپوس کیږي چې دومره آفت راغو، دومره تکلیفات وکړي دا ستاسو خلک همدا مسلمانان. اللہ پر اجر اللہ اجر.